دا د خنيسته ته زهيري نه ګرټي سور سور دره خنيسته دا مشن ازي اسي توار تاس مارکو بنګور توارې ته په دا خنيسته مجله د خنيسته توار تاس په دا مارکو کومو دي لټه مټه فیر بيداري کړ پر ننیا بای چای سوته خنيسته حقیقت بس لټه خنار ته دا مارکو بشمسو لټه مټکې ته الله بچوي نه نیلم خلکو ته